لشل کلنی جگڑی روستا لمڑا نیا اخترا لشل کلنی جگڑی روستا نحمده و نصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دلوی او بخون کی خدای جل جلاله پس پیسری نامه د نیکمرغه کوشتي اختر ل عمله د مبارکی پیغام د کندز ولایت عزتمند و خاریانو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته د اطلاعات او فرهنگ ریاست په استازي توپ د نیکمرغه کوشتي اختر در رسیدو ل عمله خپل نیکی هیلی او مبارکی د کندز ولایت د رهبری مقام د ادارو محترمو رئیسانو علما کرامو د شهیدانو معلولینو او معیوبینو درنو کورنیو خبریالانو او د سیمهیزو رسنیو درنو استازیو او ټولو معززو ښاریانو ته وړاندې کوم. هیله مند یم د روژې مبارکې میاشتې طاعات او عبادات مو د خدای جل جلاله په دربار کې قبول او مقبول وګرځي. په همدې هیله مندی د اختر شپې او ورځې تاسو ټولو ته له خوشحالۍ نه ډکې غواړم. په درنښت مطیع روحانی د کندز ولایت د اطلاعات او فرهنګ رئیس. لشل کلنی جگڑی روستا لمڑا نیا اخترا لشل کلنی جگڑی